د ریاست وزاره اقتصادي معاونیت د روان لمریز کال د حمل له لومړۍ بیا د جوزا تر یو دېرشمې نېټې پورې د ترسره شوو فعالیتونو په اړه د اقتصادي معاونیت فعالیتونه او د هیوادوالو نظرونه تر سرلیک لاندې څېړنیز راپور چمتو او خپور کړ. د دې راپور موخه د خلکو نظرونو روښانتیا او هغو ته پاملرنه ده. دا تحلیلي راپور د 4 میلیاردو افغانیو په ارزښت د 4 پروژو تړونونه لاسلیک کېدل، د هرات غور سړک د جوړولو چارو پیل، د پاشتون بند د عملي چارو شروع کېدل، د 1 میلیارد افغانیو په ارزښت د 3 مهمو پروژو پرانیسته، د 4 میلیاردو افغانیو په ارزښت د 14 پروژو منظوري، له خصوصي سکتور څخه د ملاتړ صندوق پرانیسته، د صنعت په سکتور کې د بېلابېلو فابریکو پرانیسته، کرنیزو محصولاتو ته د بازار موندنې په موخه د نندارتونونو جوړول او دې ته ورته یو لړ نور موضوعات رانغاړي. دا هغه موضوعات دي چې د ریاست له وزاره اقتصادي معاونیت د هېواد د اقتصادي ودې او دغه راز د هېواد د بیا رغونې په خاطر په پام کې نیولي چې ځینو یو عملي بڼه خپله کړې او د یو شمېر نورو د عملي کېدو لپاره قوي هوډ لري. د دغو موضوعاتو په اړه په دولتي او خصوصي رسنیو او همداراز ټولنیزو شبکو کې هېوادوالو خپل نظرونه شریک کړي او د ریاست الوزراء اقتصادي معاونیت د دوی نظرونه د علمي معیارونو په نظر کې نیولو سره تحلیل او ارزولي دي. د یادو موضوعاتو په اړه د هېوادوالو نظرونه پر مثبتو، منفي او وړاندیزونو ویشل شوي چې د مثبتو او منفي نظرونو او همداراز وړاندیزونو شمیر یې 15433 دی، چې له دې جملې یې 4279 د مثبتو نظرونو شمیر دی چې د مجموعي شمیر 92.5% جوړوي. د منفي نظرونو شمیر بیا 852 دی چې د مجموعي شمیر 15.6% جوړوي، او همدا ډول د وړاندیزونو شمیر بیا 292 دی چې د مجموعي شمیر 1.9% جوړوي. د هېوادوالو د نظرونو د تحلیل ورسونې پایلې دا په ډاګه کوي چې هېوادوال د افغانستان اسلامي امارت له لوري په اقتصادي برخه کې د ترسره شوو کارونو څخه خوښ دي او په راتلونکي کې د دې ډول پلانونو د تطبیق غوښتنه کوي. موږ د بېلګې په ډول دلته د ځینو هېوادوالو نظرونو ته اشاره کوو. هرل ویشت خاور بدی بیا ټکل خوم دکړم جوړ بدی شاړ کړم خایستا باد سوچن.